ګرانو کتونکو سلامونه کوم. الف خان شیر پاول پر فاونډیشن د خپل وس مطابق د بے وسه بے کسه بے سوکه خلکو سره تعاون جاری ساتلې ده او مسلسل د لسو کالو راسي دغه فاونډیشن چې کوم دی خپل کار کوي. دې دوران کې مختلف خلکو مختلف سازشونه وکړل په مختلفو طریقو باندې وکړل. په چیلنج سره نن هم دا خبره کوو چې الحمدلله په ټوله پښتونخوا کې ورانه په سوشل ورک کې چا زیات کار نه دی کړی. خو هغه کورونه دي، خو مدرسې دي، خو جوماتونه دي، خو سلای ماشینونه دي، او خو علاجونه دي، خو تعلیم دي. د الف خان شیر پاول ویلفیر فاونډیشن یو ډېر لوی پروفایل پروت دی. ګرانو کتونکو، څه د خلکو سره تعاون کوو او څه خلک تاسو ته وړاندې کوو. خو د دې درې نیمو کالو راسې کوشش هم دا وي، ځکه چې دغه شان خلک چې مختلف قسمه تورونه بختانونه یې ولګول، یو ډېر لوی سازش وکړو او چا پکې د ایسپروش او سودخورو سهارا واغسته، د هغوی نه ښه ډېرې پیسې واغستې او دغه خلک یې استعمال کړل. هغوی مونږ پسې یو پروپیګنډا وکړه، خو بره د الله کیمره لګېدلې ده. نه د چا په وا ساتم، نه په چا احسان کوم، نه د چا احسان اخلو. ځان دغه دوه نیم ګزه ځای ته تیار ساتو، سپینه خبره کوو او وایو چې کوم سړی زموږ د درد ته راشي چې د هغه سره څوک کومک وکړي او بیا بیا نه راځي. ګرانو کتونکو، دا زنانه چې کومه ده د مردان سیمې سره تعلق ساتي، درې لوریانې دي. دا یو ژوندی مثال دی چې د تیرو شپږو کالو راځي دا دلته کې راځي او سره د لوریانو راځي د شپږو کالو راځي. او کله کله ورته زوم یمه چې بس دغه یو ویډیو هم کړې ده، بل هم کړې ده، بل هم کړې ده. خو چې دا کله بې خرچي شي، لکه دا د کور کرایانی ورکی، دا خپل ضرورتونه پوره کی، بیماری هم پکې راځي، نو دا بیا د ویډیو سهارا والی او دغه یوې ویډیو سره دې سره څه نا څه ګزاره وشي، خلکو سره امداد وکړي. او ضروري نه چې تر اوسه موږ د دې نمبر هم اچو. خو دا دوه درې کاله وشو چې باقاعده چې کله نه موږ خلکو ته ویلي دي نمبر یې، نو د هغې نه چې کوم دی نو دا خپل نمبر تاسو ته شو کوي او تاسو سره یې خپلې رابطه کوي. ډېر خلک بې ځایه تنګول کوي او د هغې په وجه باندې ډېرو زنانه چې کوم دی نو هغه بیا نمبر یې بلاک کړي، بیا ورسره زموږ رابطه هم نه کېږي. خو ساده خبره چې کوم خلک د ښځو خبرې کوي او د خپل کور خال چال یې خراب وي او په خپل لفظ یې قابو نه وي او په خپله پکې دغه سوچ وي، دغه فکر وي، نو دا د شپږو کالو راسې دا زنانه دې درد ته سره د لوریانو راځي او په کامیابۍ سره راځي. نو نن هم راغلې ده، تعاون له راغلې ده، امداد له راغلې ده. خپله خبره ورته دا په خپلو کې څونه وخت نه دلته کې راځي. او غالب خان شیر پاول فاونډیشن نو نستا جون به څنګه وو؟ یاره زما جون ډېر زیات خراب وو. هغه ټایم کې زه تاسو له راغلی وم چې ډېره تکلیف کوم، ډېره سخته کوم، او زما بیخي اسره نه وه. کله به یو ګاونډي کره کېناستم، کله به بل کره کېناستم، کله به خپلو کره کېناستم، شړلم به. چراله ستاسو نمبر راکړلو او په تپوس تپوس تاسو ځای ته رالم. شکر الحمدلله چې دې ځای ته راغلی یم. تاسو زما مدد کړی دی، هر ټایم مو زما مدد کړی دی. خو په غلطه نه دا خلک وایي الف خان شیر پاول غلطه باندې دی، غلطه باندې نه بچیه چې څنګه زه دوی ته بچی یم، دا زه تا ته هم بچی ویم. خو زه دې ټولو مسافرو بچو ته وایم چې پاکستان کې که په بهر ملک کې، بچو غلط شک مه کوئ، ځکه چې په دې الله هم ناراضه کیږي، ځکه چې دې انسان د هر بنده مدد کړی دی، هر یو انسان مدد یې کړی دی. خو په غلط نظر اوسه پورې چاته نه دي کتلې. نو زه نن تاسو ته مسافر وروڼو خویندو تاسو ته ناست یم چې د الله د رضا زما مدد وکړي. غلطې خبرې راته مه کوئ، ځکه زه ستاسو د مور په ځای یم، ځکه چې زه تاسو ته بچی ویم که نه، نو بچو نه غټه خبره په دنیا نشته. او دا زما بچی دی، دا نن چې ورسره زه ناست یم خوا کې. دې پسې اکثر یو دوه کسان دي چې هغوی ډېرې غلطې خبرې کوي، او ادا هغه خلک دا غلطې خبرې کوي چې اصل کې نه صحیح مور وي، نه صحیح پلار وي، نو دا خبرې کوي. یعنی الف خان شیر پاول ټول چې خپله بې نسله وي، خو نه ستا درې لوریانې دي، نو دونه وخت کې دونه مدد ونه شو چې ستا دا جون پې بس روانو. یاره زما مدد شوی دی، چا کړی دی، چا نه دی کړی، چا غلطې خبرې کړې دي، ماتې نه دي اغستې. سو کوئی 50 زره والا داس خبره، سو کوئی 40 زره والا داس خبره. زه تم چې بچو تاسو ته زه ناست یم،
نو چې څنګه په بار زما ډیماند هم نن پیسې والا آ پیسې والا نو زه ټیم بچو چې څنګه په بار ملکونه کې ارس دي داسې په پاکستان کې دي بیا زما ویډیو ته ساجت دي چې زه وته کې نه موته ست سوال کوم نو بس زما د مسافر وروریانو ته بچو ته خویندو ته ټول ته دا درخواست دي چې زما د الله د رضا مدد وکړي چلدری لوریانې دي زما درې لوریانې خاوند دي خاوند مې مړ دي او زامن دي زامن مې نشته نشته کور د کری دي خپل دي کور د کری دي سو کری ورکې 500 روپے کری ورکوم الله ته ښکارا د غنیمه به اوس ډېرې یادې کړې وي ځکه چې کرایه نه ډېرې زیاتې دي خو چې څه الله ته ښکاري هغه خبره به زه تاته دا وایم چې تا خو ډېرې ویډیوګانې وکړې نو دونه څه نو چې ځان لرې روزګار روان کړی وي دونه پیسې نه وي راغلي چا م نه دي رالېږلې بس صرف دقه غلطې خبرې کړي دي ما موبایل بند کړی دی بس دقه خبره ده او اوس هم دې ټولو بچو مسافرو ته یم چې الف خان شیرپو خراب نه دی غلط نه دی د چې کوم کوندو سره مدد وکړل کنه هغه الله ولیدلو الله ډېر لوی بادشاه تاسو ولیدې جلته په زرګو زنانه په تاسو ولیدلې راغلي بالکل مردان نه سوات نه دیر نه نوخار نه انګونه بالکل په خپل سترګو دې لیدلې دي بالکل مې لیدلې دي ما غوړې موړې دي ما چیلم موړې دي ما وړم موړې دي دا سورز راغلی چې وو واته تا ورځ ما ناری تیری کړو زتل تراخلی مار دی زنه سودا وړې ده الله مې لیدلې ده خلکو مې لیدلې چې ما دې زنه سودا وړې ده ګرانو کو تونکو دا امداد چې کم دي دا الله سره تجارت کول دي او دا پدې مو چې الف خان د پلانکی پټه خلاف ته د پلانکی پټه په حق کې دي دا دستا سو د خدای سره روزګار دي خو مال سره لګي نو دا دما په سر باندې تاسو بوج چوي دي په ما احسان څوک نشي کول شي نه د چ احسان منما پارٹی سیاست صحافت دا بیل دغه سوشل ور چې کم دي نو دا یو بیل قصه ده خصوصا کې پدې نه ته راولي چې الف خان مخ کې د پاتو مخالف نو د پاتو مخالف ته په دی وجه موږ نه لګو نو دا د مولا سره کېږي چې ستاسو د زکات خیرات دا قبليږي خو نه قبليږي کله چې په دې شیزونو کې بنیتې را لګنه خدای راځي چې موږ د اسلام نه لري موږ په اسلام باندې څه خبر چې خو ته وې چې 50000 در لګم زما ډیماند ومنه یو خو ته 20000 در لګم زما ډیماند او دا د خلک ته کنه چې په مکه کې اوسېږي ما ته تاسو د الله د کور سره اوسېږي تاسو دا غلطی خبرې کوي کنه نن سبا خو به ار سړی غلطی خبرې کوي او داري چې په نن سبا دا رنگ رنگ مرزونه رااله دا ولی رااله دا په دې غلطو خبرو باندې رااله ځکه چې دا الله په کور کې دی اوسېږي دا خبرې کوي خوشاټاری دی خدا په وړو کې د مال کې برابر ده ډیر خلک مدد کول غواړي خدا دا چې پښتون دغه ځای کې او شرمېده د پښتون نوم بدنام شو دغه یو سو خلکو د لاسه چې تلې وي کور به پریخي الکه مزدوري وکي وته دې سره په ګنټه ګنټه خبرو کې نو صبح ته جوړ کی ابل ورځم یو زنانه لا وکړل نو هغه چې کم دینو دغه شانتي نمبر بلاک بل زه چې چاله ویډیو کوم دا سه ګڼ کفان نغلی ابل مې پستر کو یوړون دي هغه مې ویډیو کړی دا یو ګڼ کپ پراډی چې کم دی ورته کال کړی دي چې 2000 روپیا رولېګا ستا 15 لک روپیا نام روته دي 2000 نه اخلاص کو هغه ول په کلی گاون کې قرض کړی دی وته نقد ښکارې شي دي داسې خلک هر چا ته کال کولی شي زموږ الفاظ زموږ په انداز کې خبرې کوي زموږ کیمرامین نوم اخلي نو داسې ګڼ کپانو نو پراډیانو نم ځان ساتل پکار دي ګرانو کتونکو ستا نمبر څه دی موبایل بالکل د دوی سره چې کوم دی نو مدد کولی شي دا دې موبایل نمبر په دې کاغذ ځان سره وړي 0342004997 په دې ور سره ایک پنیغه چې کوم دی نو رابطه کولی شي ډېره مننه خوشاله